الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة النمل دريبن زوستم آيات پوری خبر شیو واقع دا صالح علیہ السلام بین شیو اس اللہ رب العزت واقع دا لوط علیہ السلام سرد آگا دا قوم مختصر روڑی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا أو يادك لوط عليه السلام إذ قال لقومه كرشوي أغقهم خفلتا أتأتون الفاحشة أيرا تكويتا سوبي حيييتا وأنتم تبصرون أو تاسويني ما نتاسبوه يدي ویگی پا دی چیز امونگ دا کار ناروا دے پا دی باندی خو امونگ سو پیری خبرو کڑی چیز زناور ہم فطرت کی دا خبرانا دا الا باز نور زناورم پا دی پو دی چی نر دا نر نشہوت دا سنگ پورا کئی یا مادی دا مادی نا اللہ وجہ سو پوئی چیزا ستاسو دا کار سمر لوئے بے حیائی دا اینکم لتأتون الرجال ایتاسو را تک کوئی ناری نوتا شہوتا پا شہوت سرا من دون النساء سواد زنانونا بل انتم قوم تجھلون بلکہ تاسو قوم یہ چی نا پوہ کار کوئی تفصیل مخی تیر شہید فما کان جواب قومی ہی نو جواب دا قوم دا گا الا ان قالو مگر دا چیوی اگوی اخرجو آل لوط من قریتکم او باسی کورنی دا لوط علیہ السلام دا کلی خپلنا نو دا سا جواب شو وی دا کلی نو باسی ولی انہم اناس یتطہرون یقیرن دوی سا خلق دی جزان پاک پاک کئی او دا نن سبام زمان پا دی امت کم دا بیدین و دیندارو سر پا دین لکی بڑا تا بیا دی راوستو دیسی ہوئی زر تا بیا دی راوستو بیا دوی رالو بیا دا خواب ولی دی دلاسی دی تنگ دی چی دی بس تسر دین خبر کئی دی بس بیا اللہ یا دی دی بیا منگتا نصیحت کئی دی بیا ہوئی چی دا حرامی دا روا دی ناغویم تنگ چی ہوئی زان دا تا پاک پاک کئی فانجینا ہوا اہلا نو بچ کو منگا گاو کور والا دا گا کور والا دا گا دا گا سب لون پکی لیکن چا اللہوی اللہ مرأتو سوا دا خزی دا گنا لیکن دا فائدہ دا کہ رابش انشاءاللہ پا سورت التحریم کی تفصیلا چی گورا قیامت پورز عمل پکار رازی عمل رشتی نصبون دا پکار نرازی دا دا پیغمبر بی بی دا خطبہ شئی دا دا پیغمبر پا نکاہ کی دا خو صرف چی دا قوم سر عقیدہ یو دا عقیدہ کی دا کوئی ملگرتیا کردی دا دا خاون دا اللہ دا عذاب ننیشی بچ کولے نو عمل پا کار رازی نور سنا درشان پا دی سوک نخلاسی کی چیزا پلانی نصب والا دا پلانی زمی آئے موزا مولائے موزا پیری کار سے دا اسمان نرا کشی کنو اس خبران عمل پا کار رازی اللہ دی تنگوری چی مال سمردے و خائص سمردے و میاں سوکتے و مولا سوکتے و پیر سوکتے و بزرگ سوکتے اللہ دیتا نہ گوری اللہ رب العزت حدیث کے نازی عمل تا گوری و زلطا گوری قدرناها من الغابرین مقرر کرے و منگا قد پاتے کی دون کنا و امطرنا علیہم مطر اور اوور و منگ پا گوی باندی باران دکانو فساء مطر المنذرین نو بدو باران دیر ورکڑے شو قل الحمد للہ او آیا صفتون دا کمال طول اللہ لرے جی مناسبت دارے چی گورا اللہ کل کافران تباکڑو اخپل بندگان خالیس مومنان سرد پیغمبرانو اخلاص کرو نو بیا خود اللہ شکر ویستا پکار جی ذکر ویوائی چی الحمدللہ قل الحمدللہ و سلام او سلامتی آجی یا خود اللہ خبر ورکی یا دلتا دید آمانم دا چی الحمدللہ موائی و سلام موائی دا اللہ پا خاص بندگان
وسلام على عباده الذين اصطفى او سلامت يادي ببندگانو ده غباندي هغچي غورکڑی دی الله ده الله پاغ بندگانو دي سلامت يي چ الله غورکڑی دي دي کی شو کرلو پیغمبران صحابه کرام مؤمنان مخلص دي پیغمبرانو ملګری دي الله غورکڑی دي لپاره پدی ټولو دي سلامت يي سنگ دي سلامت يي يعني الله دي دي عذابونو د مصیبتونو نو وساتي يا الله خبر ورکي چې دا الله ساتلي دي د عذابونو د مصیبتونو دغه نیکان بندگان د دوی په مقابله کې مشرکان دي مشرکانو دوستی د نورو معبودانو باطلو سره کړې ده مؤمنانو دوستی د دې الله سره وه د ده خالص بندگی کوله ځکه دومره اوچت مقام ورته میلاو شو الله څه وایي الله خیر ایا الله غوره دی اما یشرکون کنا هغه څوک چې دوی د الله سره برخه داران جوړوي دا سوال د الله طرف نه دی ایا الله غوره دی د دوستۍ دپاره د بندګۍ دپاره که نه د دوی دا معبودان غوره دي نو اوس ګوره د الله شان بیانوي سوچ وپکې کوي ښه سوچ دا خبرې سوچ غواړي د زړه نه اورېدل غواړي خپل رب عظمت به دې په زړه کې ډېر شي د هغه سره به دې مینه محبت ډېر شي أمن خلق السماوات والأرض أي أغا سوكش پیدا کری دي اسمانون أو زمكا وأنزل لكم من السماء ماء أو راول وريدي تاسو لرا دا اسمان دا طرف نوبا فأنبتنا به حدائق ذات بهجة نرازرغن کری دي منك باقي سر باغون تازا ما كان لكم أن تنبتوا شجرها نشي كيدي تاسو لرا دا چي رازرغن كي وني داغي أإله مع الله أي بل معبود شتيدا لا سرا ها بل سوك شتيدا كارونوك زكا لا بل هم قوم يعدلون بل كيدو دي سي قوم دي أولي دا حقنا يا يعدلون معنى يوشان كي دا دي سي قوم دي دا لا سرا مخلوق يوشان كي أمن جعل الأرض قرارا أي آغا سوك چي گرزولي دا زمك تنگا يعني راني ولي دا وجعل خلالها أنهارا أو قرزوري دي بميز داغيك ولي وجعل لها رواسي أو قرزوري دي دا غزمك دا بارك لك غرونة وجعل بين البحرين حاجزا أو قرزوري دي بميز دا دريابونو كي يا قرزوري دي بميز دا دريابونو كي پردا أإله مع الله أي بل معبوش تي دا اللا سرا بل أكثرهم لا يعقلوا لا يعلمون بلکه ډیر د دوی نه نه پوهیږي اما یجیب المضطر اذا دعاه آیا هغه څوک دی چې قبلی دعا د ډیر محتاج کله چې دعا د هغه نه وغواړي المضطر چې غم وهلی مصیبتونو راګیر کړی الله وایي څوک دی چې د دې غم وهلي د دعا قبوله کړي د الله نه له وایي څوک نشي قبلولی ويكشف السوء أو لريكي مصيبتنا ويجعلكم خلفاء الأرض أو قرزي تاسو دي يوبل نائبان پس مكاكي يعني پا يوبل پس تاسو رازي يولارش بل پا لارش بل أإله مع الله أي معبوش تدا لا سرا قليلا ما تذكرون دير لك نسيات أخلي تاسو أما يهديكم في ظلمات البر والبحر ایا هغه څوک چې لاره ښیي تاسو ته په تیرو د وچ او د دریاب کې ومن یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمته او هغه څوک چې رالیږي هواګانې زیرې ورکوونکي مخکې د رحمت د الله نه اله مع الله ایا شتي معبود د الله سره بل تعالى الله عما یشرکون لوی دی الله د هغه څه نه چې دوی ورسره برخه داران جوړوي اما یبدأ الخلق ایا هغه څوک چې ابتدایي پیدایش کوي ثم یعیدو بیا به دوباره کوي ومن یرزقکم من السماء والارض او څوک دی چې رزق درکوي تاسو ته د اسمان نه او د ځمکې نه اله مع الله ایا شتي بل معبود د الله سره قل هاتوا برهانکم وایه راوړئ دلیل خپل ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی یئ
زه خبره وبدیو کو راوړی یو دلیل دیسی او خاید د خپل معبودانو دیسی عمل الله اکبر وګوره قیامت پوری چیلنج ورک کنه چې څوک تاسو سره لګی کنه د بابا قصه د تکی د بوت د ونی د ګټی لندو ته د وای د ماته کارنامه وه چې ددا کړی ددا کړی قیامت پوری نشو کو قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وَيَنَبُوِي يَغَ سُوك چِ پاسمانون وزمك كي دي پا پتو خبر و سوا دا اللعنة پا دي كي پا هر آغا چارت شو چِ غيب دا مخلوق دا پارا يعني وي چِ كي دي شي چِ مخلوق سر غيب دكي چِ اللہ وي دي شي سوك نشي قل لا يعلم من عام خبر دا ندی معلوم ندی یا ند پتا آگا چاہتا جز مکہ و عثمان کی اسی گی دا غیب ہو سوا دا اللہ کہ اگر پیغمبران دی کہ اگر بزرگان دی کہ اگر باباگان دی کہ اگر رسول دی وما یشعرون ایان یبعثون او نپوی گی دوی چی کلب دوبارہ را پور تکڑے کی یہ سڑی سر دمر علم نہیں او بلو تا پروتیو دا غنی چی دے گختنی کے اللہ وی اگر تا خدا پتا نشتی چی چی کلب دوباره رو چتی بلی دارک علمهم فی الاخره بلکه غیب شوی دا علم دا دوی پا باره دا آخرت کی مکی مشرکانو دا دیر کوششو که چی دا آخرت با کل رازی کلب رازی چی دا وقت معلوم کو اللہوی دا دوی ندگا علم غیب شوی دا دا علم اللہ دا هر چانا غیب کرده دا سا علم قیامت چی کلب رازی دا علم اللہ دا ہر چانا غیب کرے سوائے دا اللہ نا صرف دا اللہ سرن اور رچہ سرن اشتی بل ہم فی شک منہا بلکہ دوی پا شک کی دی دا غینا دا سنا قیامتنا بل ہم منہا عمون بلکہ دوی دا تک قیامتنا راند دی منین شک کی دی علم بند دے پکی وقال الذین کفروا اوہی اگر کسان چی کفری کرنے دے گورا ولی شکی دی دا کافران وی ایدہ کننا ترابا ای کل چی شو من خاوری و آباؤنا او پلاران زمن ایننا لمخرجون ای من بخام خارا ویستلے کیو بیا دا سوال دے زان پوکورو دا پارنے دے دا بطور دے استحزا دے انکار خب بیا دا دوکی رابش سورت یسین کہ ایو کافر راگلے ہو کنا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مخ کی وزور اڈو کی روڑی سے زوری بکو اگر وری جو بیوی ویدہ با اللہ بیارا جون دیکھے دا اڈو کی دا چی وری جی تا بیارا جون دیشی التا بیار وضاحت راش لقد وعدنا هذا یقینا وادکڑی شوی دا منسر دا دی نحنو زمان سر و آباؤنا من قبل و زمان مشرانو سر مخ کی دا دینا وادد سر دا قیامت منگ سرم دا وعدہ کی گا پخانوتم ویلے کی گی ان هذا الا اساطیر الاولین ندی دا مگر قسی دی دا پخانو اسی پالتو قسی دیو قل ورتو آیا سیرو فی الارد اگر زی پزمکا کی زلار شی پزمکا کی تا اس تو پتو رکی جدا قسی دا پخانو دی کدا حقیقت تی یعنی اگر زی دی زمکا کی معلوماتو کی عبرت والی اللہ ولی دا قومون باز تبا کری تی درشان چیز مگه کیو گرزی نو دا اللہ پا قدرتونی که بسوچو که نو چیل اللہ پا قدرتونی که دسوچو که نو دا برت واضحشی چی اللہ تا قیامت را وستا اس گران نیتی فانظورو کیف کان عاقبت المجرمین نو گوری چی سنگشو انجام دا مجرمانو منس کی تسلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تور کئی ولا تحزن علیہم او مغم جنکی گا پا دوی باندی ولا تکن فی ضیق مما یمکرون او مکی گا پا تنگسیا کی دہا گئی نچی دوی کم چلو نجوڑی تخپل زرم خراپوا تزرم تنگوا دوی بلی یہ اخپل کار بکی تخپل کار کوا نبیہ داوی خبری تروا پشو ویقولون متا هاد الوعد اووی دوی کلبی دا وعدا ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتینی دا قیامت بکل رازی یا دا عذابون بکل رازی دا تا چیتی منگی رے دا اسی بیدی نو کنی چیو سرے دا اللہ دا عذاب غختن کئی مطالب کئی چی دا عذاب باخر کل رازی رے والا کنی قل ورتو آیا
عسى أن يكون ردف لكم نجديد چی وبرسی تاسو تا بعض الذي تستعجلون بعض غازاب چی تاسو پتا دی سر غواړي نجديد چی در وبرسی ردیفا ردیفا یعنی نجديد چی پیوس بشی پتا سر بولگی در روان دی نجديد دی مطلب حدیث وی بعض غازاب طول لري سافرت کی سا عذابون آخرت کی سا دنیا کی طول خوب دنیا کی نہیں دی نطول پا آخرت کی دی وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ او یقیناً ربستا خامخا خاون دا مہربانی دے پا خلقو لدی دلتا سمولا سبت بارک اللہ فی خیالم دیکھنا قرآن بانی پوئی دد اللہ پا توفیق سر جسر کوششو کسی دی آسان شی جسر کوششو کی محنت کی بے سڑی تب اخفلا یہ قرآن سر سڑے عدد شی دی قرآن یو ماحولی کیا گئی سر عدد شیو کہنا نبی سڑے پوئی گی چی دلت دے خبری مطلب آغاو دلت دا دے دلت دا دے تول یو زین کیو نقشہ کی دی ویچ کرے سڑے قرآن سر وقت تیر کی تیر کی تیر وہ چی رسر بلکل اگر ناظرے ندے ویلے تھا گریب پس پوش گناہ وطم میشتی خوچی وقت وہ سر تیر کی نن پوئے گی سوا بلک پوشی برز بیا پوشی برز بیا پوشی برز یا رز بدی سرا شیش دو بکر آوال شی کچھ کوشش ہوگی محنت ہوگی منگا ما شم چی کلا ازدہ کولو لی گو پوئی ہے ما تے رز استاز ہوئی دا منگ دا زویج سکول دا توی دے عربی سکولو نوی وی دے پا ربی خن پوئی اول اول ما داخل کو وی دے دیسے خاص پی نپوئی نو میں مارا وستم دے لے دے کدے پوئی دے ما دلتا نا داخل ولی ونیم چیز دے سار را ولی ماس پکینی بوزم ودتا پتا دے ایر آگا موخان دے لے دا خبر جمکہ اوکانا میں لگ وقف لور کر نوے دے ما شم دے لگ وقف لور کر پو بشی پارس بیا پو شکر پارس ایک دم خسرے پسن پوئی گورا کم بچے چی پلاری پا کور کی کی نئی اگر ازدکی سا او چی کمی اسر اگر سخت تیرکی او دا ماشوم سخت تیرکی یہ ورز اللہ دا اگر نکٹ سڑے جوڑ کی دا دا طول انسانانو طریق کر دا دا مشرانم دا دا کشرانو چی کوشش کے اللہ رب العزت کوشش نزے کئی جو سڑے قرآن لٹے مرکی اوری الحمدللہ الحمدللہ اللہ دیر آسانا کرے دا اس وسائل بیا دا کم ماحول چی دلتا دے زرتا قسم کرم بدون مبالا دا ماحول بتا اس تا پا یوزی کی ملاو نشی او پا دی بسی بارمانو کی خدا ہو بیا نہیں دا سی خیستا ماحول پا روجہ کی بیا قرآن ازدہ کول پا خپل جبا کی تانا پی سلگی نا نتانا سمو تالبا او تراش دا اللہ کتاب تا کہی نہیں دا دین ابلو چھت نعمت کمی ہو دی سم رکھیستا نعمت اور ردیزی نمان کہ حضور ازان تلک ساتھی سڑے کینی رو جماعتی خرو جا بغیر دا الحمدللہ بغیر دا گناہونونا دا کنزلونا دا پلمونونا دا سندرونا دا لارو کسو کی دا گرزیدونا والحمدللہ سر ردی چی ادوم رو اخناشو رو جم سر تخیجیمنا نم چی تا رو جم سر تختلی دا دا طول دا اللہ نعمتو نتی اللہ دی من پا قرآن پوہ کی اللہ مہربان ہے چی بدی خلکو دا عذاب زر نراولی بلکہ محلت ورکی ولیکن اکثرهم لا یشکرون مگر دیر دا دوی نا شکر نا ادا کی اللہ پوہ دے کلب عذاب راولی کلب نراولی زکی چی علم تے ہوگو را وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمْ او یقیناً ربستا خامخا پوئی گی ما تُكِنُّ صُدُورُهُمْ پا آگا خبرو چی پتی سینی دا دوی وما یعلنون پا آگا چی دوی احکار کئی بس دا عذاب خبر دا تاوالا دا پوہ ذات وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ او نشتی یو پٹی دن کی خبر پا اسمان او زمکے کی الا فی کتاب مبین مگر پا کتاب کارکی دے کتاب نا مراد دلتا کمی ہو دے لوح محفوظ یعنی دا وڑی نا وڑا خبر پا لوح محفوظ کی دا نو دا دوی دا خبرم پا لوح محفوظ کی دا کل با عذاب رازی کل نرازی دا دی ارس فیصلی شیوی دی اللہ دی منگ دا عذابونو نو ساتی
او الله رب العزت په موږ رحمتونه برکتونه او خیر راوړي. د قیامت نه خو دوی منکرو، د هغې خبره وشوه دوی قرآن هم نه منو. نو اوس د قرآن خبره، ان هذا القرآن یقینا دا قرآن یقص على بني اسرائیل، بیانی په بني اسرائیل باندې، اکثر الذي هم فيه يختلفون، ډیر یې هغه خبرې چې هغوی به پکې اختلاف کوو یا هغوی پکې اختلاف کوي. دا دلیل د څه شو؟ الله وی قرآن بیانی اکثر هغه خبرې بني اسرائیلو ته چې هغوی پکې اختلاف کړی دی، چې دا قرآن حق کتاب دی، چې فیصله د بني اسرائیلو د اختلاف پکې رااله نو کتاب څه دی؟ حق کتاب دی. وانه لهدا، او یقینا دا قرآن هدایت دی، الله دې موږ ته نصیب کړي. ورحمت للمؤمنین، رحمت دی دپاره د مؤمنانو، الله دې پکې زموږ برخه وکړي. إن ربك يقضي بينهم بحكمه، يقينا رب ستاب في سلوك بمنز دويك بحكم فلسرة بريدوس في سلي وخر روان دي الله بوكي، وهو العزيز العليم أو غزور ورد بوهلي. فتوكل على الله، نزان وسبا رب الله باري تزان والك چاتا اللاتا، إنك على الحق المبين، يقينا تبا حق كاربان دي. دانی چې له دوی دا اعتراضات ته شکی کی، رسول الله صلی الله علیه وسلم شکی کېدو خو نه، خو دا د هغه د ډېر مضبوطولو لپاره دا خبرې دي. پیغمبره، د دوی دا اعتراضات ته په شک کې نه کی ګورې، ته یقیني په حق باندې. هر دوی بیا ولې نه پوهېږي؟ الله وایي د دوی مثال خو د مړو دی، مړی اوري یا د کوڼ دی، کوڼ اوري نه. إنك لا تسمع الموتى، يقينا تاور ولنشك ولا ملوتا، ولا تسمع الصم الدعاء، أو نأور وليش كنوت أواز لرا، كنت سوك أواز أور وليش نيش أور ولي. إذا ولوا مدبرين كلج وولي شاكونك، وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم، أو نيت لارخو دنك لندوت دقمرا هيدا وينا. نو یو مثال د څه سره شو؟ د مړو سره، دویم د کڼو سره، دریم د ړندو سره. ړندو ته به وایي ته نېغه لار څه وکړې، چې سړی ړوند دی لار به ته وکړو، میلاو شي ښکاره به شي نه ښکاره کړي. ها فایده څوک اخیستی چې ستا د بیان ده، ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا، ته اورول نشي کولی مگر هغه چاته چې ایمان لري په آیتونو زموږ. فهم مسلمون، نغوی غاله خودون کی دی اکا نیمانی دوی، نو اللہوی پریده ورز روان دا قیامت دا غی یو نخ بیانیگی. و اذا وقع القول علیهم، او کل چه ثابت شی فیصله پا دوی بانده، یا وینا دا عذاب پا دوی بانده. اخرجنا لهم دابتا من الارض، رو باسو منگ دوی دا پارا یو زناور د ځمکې نه، تکلمهم چې خبرې به کوي د دوی سره. دا د قیامت په نښو کې دا ده، او که څوک د دې ډېر تفصیل اورېده غواړي نو هغه دې زما بیانات واوري، د قیامت نښې او علامات. هلته ما تفصیل ذکر کړی دا زناور کم قسم دي، د کم ځای نه به راوځي، څو ورځو دپاره به یي څه به کوي څه به نه کوي، ټول ما هلته بیان کړی. نروزي بدا زناور عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، الله اكبر او دي تقول كي ديها واذا كم ورز ده چه كلا بدا الله وينا واقعشي وي كلا چه علماء ملش او قرآن بدا خلقنا پور تکڑشي خلق بودي خلق بودی دا بم دیر ناشنا دیر ناشنا شپی جرازی با خلق بودی چی سار را پاسی نو دا طول خلکو نو قرآن نیر شی یو تکی دا قرآن با پاتی نشی پس مکم قیامت تنیشتی اللہ با دا قرآن اچھت سینو نمو دا اغلی کلیش طول با اچھت بیا با دا غزناور روزی اغا با دا خلکو سر خبریم که و دا خلکو پا تندو با مهر و ٹاپا لگئی او مؤمن او کافر بده مؤمن نجدا کی
ده ده الله یو نخه ده قدرت ده بر اخکاره کې قیامت ته بالکل نږدې په غټو نه خو کېده ها خلکو سره به خبرې کوي ان الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون چې بهشکه خلکو چې په آیتونو زمونږ یقین نه کو ای دا مطلب دی چې خبرې به کوي خلکو ته به ښیي هغه خلک چې ایمان نه لري یعنی کافر به څه کي کافر به راښکاره کي دیو معنی چې حدیث یې کړې ده وایي تکلمهم لأن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون ان الناس معنی لأن الناس وی دا زناور به د خلکو سره خبرې کوي عجیبه د زناور خبرې کوي وی او خبرې به ولې کوي ځکه چې خلکو د الله په آیتونو ایمان نه راوړو نو ځکه ورته الله دا نښه راښکاره کوي ویوم نحشر من کل امة فوجا او په کومه ورځ چې راجمع به کو موږ د هر امت نه یوه ډله ممن یکذب بآیاتنا د هغه چانه چې دروغجن ګڼي آیتونه زموږ قیامت پر ورځ به د هر امت نه هغه ډله راوباسو چې د الله آیتونو ته به دروغ وي فهم یوزعون نو هغوی به تقسیم کړی شي دا امت به تقسیم کړی شي ولې منونکی او نه منونکی کنه ویي چې موږ ترې ډله راوباسو نو چې هغه ډله دې جدا کړي چا چې د الله آیتونه دروغجن کړي نو امت تقسیم نه شو تقسیم شو کنه حتی اذا جاءو تر دې چې کله راشي دوی د الله مخې له کله راشي قالو به وی الله اکذبتم بآیاتی آیا دروغجن کړي و تاسو آیتونه زما ولم تحیطوا بها علما او نه و راګر کړي تاسو هغه په علم کې څه سوچ او فکر هم پای کې نه دی کړی او دغه شان هم دیکه کړو دروغ هم کړو چې دا دروغ دي اما اذا ولم تحیطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون أي سدي أغا تاسو عمل كو سا عمل استاسو سا دليل تاسو سر پا غي باند أتا پوز دي ده پاره أو زكا دا ياد كي چي رسول صلى الله عليه وسلم وي وي چي دا چا سر پا حساب كي مناقشوش ومن نوقش الحساب عذب دا چا سر چي مناقشوش وي چا اللہ تی سوال کو چی ولی او سنگا او بحث او سر شروع کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا یقینی دا چی دت عذاب ورکڑے شو یقینی دا چی اللہ دا چانا تا پوسو کو چی ولی نو دا یقینی دا چی دت عذاب ملاو شو نو بیا عائشہ رضی اللہ عنہ تا پوسو کو یا رسول اللہ اللہ خو مومنانو بارکوی چی فسوف یحاسب حساب یسیرا مؤمن سربم حساب کی یسان نو دا حساب چی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا عرض دے عرض مانا اللہ صرف مؤمن تا خی چی تا دا کری دا دی کری تا پوستی نکی زکر که تا پوستی تو کو بیرا گیر نو دوی سر چی دوم را خبری با کی را گیر رو را پارا زکر اللہ وی ووقع القول علیہم بما ظلمو او واقع بشی وینا دا عذاب پا دوی باندی پا سبب دا ظلم دا دوی فهم لا ینطقون نو دوی با خبری نیشی کولی قیامت کی او حال دی سر روان دی چی دوی با خبری نیشی کولی علم یرو آیا نگوری دوی بیر اللہ رب لیزد دعوت و لور کیسا مهربان رب دی یعنی خبر دا عذاب روان دا پا منز که بکی دوی تا بیاوی تاسو لک سوچو کئی که نگور علم یرو آیا نگوری دوی انا جعلنا الليل ليسكنوا فيه چې بشک ګرځولې د موږ شپه د دې لپاره چې آرام وکړي دوی په هغې کې والنهار مبصرا ورځ رڼا والله دې کې دې سوچ وکړي د الله قدرت به ورته مخې ته شي د الله احسان به ورته مخې ته شي ان في ذلك لآيات یقینا په دې کې خامخا نښې دي لقوم يؤمنون د پاره د هغه قوم چې ایمان لري ويوم ينفخ في الصور او په کومه ورځ چې پوکی به وکړی شي په شپېلۍ کې ففزع من في السماوات ومن في الارض نو وبه یریږي هغه څوک چې په اسمانونو کې دي او هغه څوک چې په ځمکه کې دي دا اوس د کله چې به د قیامت دپاره اسرافیل علیه السلام شپېلۍ کې آواز وکړي
ده داغه حال بیني يا پاري کې پوکي وکي نو دو پوکي دي یو چې خلک به سر ټول ختم شي او دنیا دویم ده چې خلک به ټول را پاسي مخلوق به ټول لپاسي او په منځ کې څو کاله دي په منځ کې څلوېښت کاله دي د دې سره به یریږي ټول هغه څوک چې په ځمکه او په اسمانونو کې دي الا من شاء الله مگر هغه څوک چې وغواړي الله هغوی باندې به دا یره نه وي دا څوک دي نو بعض وایي چې دا مراد شهیدان دي ځکه چې شهیدان کوم ځای کې دي جنتونو کې دي په هغوی دا یره نشته دغه شان دا حوري او غلمان دا الله ساتلي چا ویلي انبیا چاویری مؤمنان با اللہ دقی دیری نساتی خدا قاولنی واضح ہے جی وَكُلُّنْ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ وَكُلُّنْ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ وَدَا طول برازی اگا اللہ تا زلیلا یا جزی کون کی اگا چی نی منو وی منو خوبا دیسی وقت کی او منو چی فائدہ نورک ارالو اللہ تا غال یا خودون کی کدا غال دوی اللہ تا پا دنیا کی یا خوده نو نن براغلے وے او سرونے بے اچت وے و عزت من بے رالو اللہ تے غالم کی خود زلیلا خوار وی منگا منوم وز فائدہ نور کئی و تر الجبال تحسبها جامدہ او اینی بتا غرونا گمان بکیت پا غیبان دی والاڑ پزے و ہی تمر مر السحاب او حال دا چا غب روانی پشان دا روانی دو دا وریزو دا غرونه بالله دي سي روان كي ها دا چه مضبوط مضبوط ولاړ دي صنع الله وګوري کاریګری د الله دي دا کار د چا دي د الله دي رب العالمین دي کار ته وګوره هسې دي غر ته اوس وګوره څنګه دي څومره مضبوط دی او څومره چې دا موږ ته ښکاري دومره دا دننه دی بیا د هغه رب طاقت باره کې څه وایي چې هم دا غر د لوال وزي د مالوچانو په شان او دا وریزو بشان او دا اللہ تا ایز گرانه ند سنع اللہ او گوری کاریگری دا اللہ جوڑول دا اللہ اللذی اتقن کل شی اغزاد چی مضبوطی جوڑ کلے دے هر شی هر شی چا اللہ رب بلیسا جوڑ کلے دے اوی کسی کمی نشتی او چی کم شی منگ جوڑ کلے دے او طول کمی او کمی دی طول کمی او کمی دی انه خبير بما تفعلون يقينا خبردار دي پاغ کارونو چې تاسو یې کوي من جاء بالحسنة اغه چا چې راوړه یا چا چې راوړه نیکی فلو خير منا ندل رب غور بدلی د دینه چا چې نیکی راوړه بدلی دغه نسد غور څنګه غور یو بلس د چندنه یو بلس او دا کل دا غینم زیتی دیش وو سو تم رسی دیش وهم من فزعی یوم اذن آمینون او دوی با دیری دا دغا ورزینا پا امن کی دا بلا بلا خیستا بدلا و بل نعمت اللہ دی منگ پا امن کی گی پا غورز ومن جا ابی سیئا او آغا سوک چی راوڑی با دیلرا فکوبت وجوہهم فی النار نو پڑ مخی با گزار کڑی شی مخون دا دوی پا وور کی یادی سی وای نو الٹا با گزار کڑی شی مخون دا دوی پا وور کی دکی چی وور تا گرزو لے کی نو دوی با پڑ مخی نو دا مخون با اول ورش اللہ ریتی منگا وزمان مور پلا رازات کی حل تو جزون الا ما کنتم تعملون بدل ندر کڑی کی تاسو تا مگر دا آگا عملونو چی تاسو کول یعنی اللہ چا سر ظلم نکی سورت آخر ہے کہ اللہوی صفائے اعلان و توکا کمنی خراسی اومنی کنیمنی نواو ریدا خبر انما امرت یقینا حکم شوید ماتا ان اعبد رب هذه البلد چی بندگیو کم در رب دے خار کم خار مکا بس شکی ہوئی کم خار دا سورت سے دے مکی سورت دے خار مکا الذي حرمها اغچی عزت ورکڑے دیتا اللہ ولہو کل شیء او داغب اختیار کی ہر شیء و امرتو ان اکون من المسلمین
او ما تحكم شوي دي چيز شم د تابدارونه وان اتلو القران او حكم رات شوي دي چيز ولولم قران فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه بچاچي هدايت موندو نو يقينا هدايت مومي د پار د فايدي خپلي ومن ضل او اغا سوكشي گمراشو فقل نور توايا انما انا من المنذرين يقينا زد ير وركون كنيما دا د پیغمبر کار د قران بیانوا هدايت که چاته ملاو شو خپل فائده د گمراه شو خپل نقصان بیا پاغي پسی پیغمبرانو پسی وارثان د انبیو قران به بیانی هدايت او گمراهی د الله په لاس کې هم د زمون کار دی دلته چې موږ نه شو قران بیانو که چاته فائده واغسته هدايت واغسته پوه شو خپل فائده او که شو پوه نه شو خپل نقصان کې موږ د شو څه نقصان راوړی وقل الحمد لله او اوائي طول صفتون دا كمال خاص الله لردي ولي دلتا دارا ولونو پا دي يو وجه علماء دا ذكر کرده ده چه الله دا قرآن را لگله ده بيه پیغمبر را لگله ده ده بانولو ده پارا نوايا الحمد لله كنا شكر ده كولو لايق نده دوما مخي الله سوي سيريكم آياته زرد چوبا خيتاسو تا دلائل دا قدرت خبل فتعرفونها نوبا پی جنی تاسو آغا نو دا حمد منگ دید پاروی چی شکر دا اللہ دے چی یو قوم دا آغا وقت پوری نتبا کئی چی سو پوری پا غوی حجت نیم قائم کڑے پا سو پوری و تخبل قدرت نیم خوالے دلائلی نیم خوالے نو دا لائق تا شکر ندا واس کا اللہ بی کتابا بی رسولا بی دلائل یو قوم تبا کولے چاہ دیتا پوس کولے شو نیشو کولے خدا دا اللہ رحم دے چی دیسی نکی وما ربک بغافل عما تعملون او ندے ربستا نا خبر دا اگا عملون نچی تاسوی کولے خواہ دا سورت پاولے کسی دی یعنی سورت پاولے کی دا قرآن باستا پاخر کی دا سب آسو وان اتلو القرآن آخر كم ده قرآن بس ده دينا بعد دي سورة القصص القصص ده بصاد باني سين القصص نيخ وكلت يو تكي ده عربي وي بي ده عربي پا غنطخ كي وي سيدة پختو كي سره لي جايز الله بدل را بدل كي سيدة خبرنا كوشي كرت القصص وي پا عربي كي نسنگ بي القصص پختو کی قصص اے پختو کی چلی اسے خبر ہے نا عربی خبر ہے منکو اس گو رہا منکو قرآن و حدیث چلی پختو دی سے ویلے کی گی نا عربی کی قرآن و حدیث ویلے شی لکہ اسے پا عربی کی تقریر کو بہوئے مچے وعلیہ دلیل من القرآن والحدیث سبحان اللہ گرہ مزم نکیلتا وہ پختو کہ منگ حدیث نکی بل ٹکے بکیم ہوئے اسے بتا گا نکیزا کہ منگ اخبر جب حدیث دا پائی کی دا نوتق دا ربی علتا پختو کی نکی یا مزم نکی علتا مزم نکی علتا بلازم تا اخبر دا پختو اگا نوتق و سرع یا پا آگا طریقہ کی نو سورت القصص دا صاد دے او بیا صاد دے دیکی اتا اتیا ایتون دی او نهر و کوگانی دی مکی صورت تی اتشتم پا مصحف کی دی دی نازل دو پا اعتبار سر نه سلو اختم دی مشاور نوم القصص دی زکر چی دیکی دا تک رازی القصص او دیتا سورت طاسین میم ملکی گی زکر چی پا دی سر دی افتتاح شوید یہ رسول چی دی سورت کیو کی کنا نو غٹ موضوع اگا دا اللہ قدرت رکھا رکول دی سی چی گورا اللہ قادر باچا دے تبا کئی ظالمان او چی سکت کبور کئی او مرست کئی دا کمزورو دا مومنانو اگا چی کمزوری گنے لے شوی دی اگر کا اگر دیر کمزوری تھی نو زکر دی صورت کے با پدی خبر دیر توجوی موضوعات تا صورت
د فرعون تذکره به کی تفصیلی شوی ده موږ کنه متکبر خلقو باسته چې الله څنګه تبا کړی د موسی علی السلام د پیدایش واقعا د موسی علی السلام د لاس نه چې قبطی وجل شی او په غلطی دغه واقعا د موسی علی السلام سفر مدین ته هغه واقعا د مدین نه واپسی او بیا غته نبوت ملاویده هغه واقعا د تورات په باره کې خبره د قران مجید باره کې خبره مشرکانو سره بحث په دغه موضوع کې د قیامت بعض احوال رسول الله صلی الله علیه وسلم له زیرې ورکول چې ته به مکې ته ډېر زر واپس راشي ای صورت په آخره کې دا زیرې ورکړی شوی او دغه شان قصه د قارون او څنګه الله تبا کړو ځکه چې متکبر و کنه د دنیا سره د ډېرې مینې انجام چې سړی پکې د حد نه واوړي دا بیان شوی دی بسم الله الرحمن الرحیم طسم تلك آیات الكتاب المبین دا آیتونه دغه کتاب دی چې ښکاره کوونکی دی یا ښکاره بیانوونکی دی یا ښکاره کوونکی د حق او د باطل دی یا ښکاره دی دا ټولې خبرې پکې دننه دي ګوره د سورة النمل ختم شو د قرآن په بحث باندې دا شروع شو د قرآن په بحث باندې نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق الولو من پتا باندې د خبر د موسى عليه السلام او د فرعون نه پرشتیا سره لقوم يؤمنون د پاره دغه قوم چې ایمان لري الله وی پر اتلون کی آیتونو کی با دا موسیٰ علیہ السلام و دا فرعون رشتین واقع بینو چی خلق تی فائدہ والی لقوم یؤمنون دا مومنان دا پارا فائدہ با دای چی دا غوی با تسلیو شی چو گورا فرعون متکبر اللہ سنگ تبا کردو بنی اسرائیل کمزور اللہ سنگ با چایی ور کردو در شان با اللہ ابو جہل او دا غم الگری تبا کی او دا کمزوری مومنان با اللہ غالبا کی إن فرعون علا في الأرض يقينا فرعون لو يكري وبزمكك وجعل أهلها شيعا أو قرزولي وأسيودين كي داغي دير دلي دا داغي خباست أو چالو چه خلقی پدلو كي وبمذهبونو كي تقسيم كدو أو چه كلم خلق تقسيم شي لا كمزوري شي بل کاری دا کو چې یو ډله به کمزوري ګڼله د هغې په مقابله کې به یو زورور کړه او دا به د هر چا سره دا لوبه کوله یستضعف طائفه منهم کمزوري کوله یو ډله د هغوی نه دا څوک دي بني اسرائیل دي د دوی په مقابله کې قبطیانو له ډېر عزت ورکړه یذبح ابناءهم الالول به زامن د هغوی ویستحیي نساءهم پری خودی به زنانه دا گوی انه کان من المفسدین یقینا فرعون د فساد کون کن سبحان الله خدا الله بل اراده و ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض او غختل من چې احسان کو باغ کسانو چې کمزوری غنلې شی او بزمکه کی دا الله دا اراده و خیال دې کنه کله ګورې موږ د الله د ارادې نه نه یو خبره او په ځان باندې چې د ځمکه او اسمان یو کړي او موږ خبر نه یو چې مستقبل کې زموږ دپاره لوی خیر دی دلته اوس وګوره کنه اراده د الله دا وه چې دا کمزوري څه کړي زورور کړي او په دوی احسان وکړي ونجعلهم ائمه او وګرځو دوی مشران د دین بني اسرائيل كان الله الدين مشرتيا سمر وقت بوري باتي كريو ونجعلهم الوارثين او وقر زودوي وارثان دزمك ونمكن لهم في الارض او چي طاقت وركو من دوي تبزمك كي ونري فرعون وهامان وجنودهما او اخي فرعون وهامان ولخكر دا غويتا هامان سوكتي دا فرعون وزير دي چې اوخایو دې دوانو ته او لښکرو د دوی ته منهم د دوی نه ما کانو یحذرون هغه څه چې دوی تیرېدل
دوی د سنه یریدو چې بنی اسرائیل زوره ورنش د دین یریدو ګر الله امام دغه وخت چې دوی ته دغه سوخه د دوی چې د سنه یریږي چې دا وتوخه واوحینا الی ام موسی او په زړه کې واچوله موږ مور د موسی علیه السلام ته فرعون ته دا خبر رسیدلی و څوک وایي چې کاهنانو ته دا خبره کړې وه او بعض وایي چې په بني اسرائیلو کې دا موضوع د مخکې نه چلېده د کوم وخت نه چلېده هغه د یوسف علیه السلام د وخت نه چې یاره داسې یو واقعه به کېږي او یو غټ قوم به الله تباه کړي دي هغه خلکو د لاسې چې هغه کمزوري ګڼلی شوي د الله یو پیغمبر به دا قیسې به چلېدین دی په ځان یېرېدو نو دا امر وکړو چې له دوی د هلکان الالوي هلکان به ورنه پرېږدئ سبحان الله په کومه ورځ چې موسی علیه السلام پیدا شو په کوم کال نو په هغه کال یې الالول نو الله وایي موږ وحي وکړه وحي معنی زړه ته مو واچوله د موسی علیه السلام د مور ان ارضعی چې پی ورکوه ده ته فإذا خفتي علي نكلة ويري دي تبا دباندي يعني كلا كا دغرا ورسيدو دا فرعونيان فألقيه في اليم نغزار كا ديبا دريابك ولا تخافي ولا تحزني أو ما يريغا وما خفكيغا إنا رادوه إليك يقينا من راوا بس كون كيو دلرتاتا لازم برازي استاقوالا غمبنك سناشنا زيري دي نداغينا ناشنا وجاعلوه من المرسلين او قرزون كيو دل رد پیغمبرانونا ندا يقيني شو چه دي بوا پس رازي سنگا يقيني شو پیغمبر دي نو نو چه پیغمبر دي خوب لازم بچ کی لگه چه اغا عمر تو پات کی فالتقطه آل فرعون بس روچت کو دي كور والو دي فرعون دا اللہ طاقت تو گرہ دا سنہ چی یریدو او اللہ ہوئی کنے سو آیت شاہ تا منگوئی چا اللہ ہوئی ما اخت چی دوئی تا آگا سوخم چی دوئی تا یرید نا اللہ موسیٰ علیہ السلام باغ کور کی لوئی کو کم کور چی یریدو دا موسیٰ علیہ السلام خدا سم ربنی اسرائیلو دا لکان چی وجنی ولی چی دا موسیٰ علیہ السلام پاکی ختم کی او اگر چا دا ختمور دا پار جیلی گیا دی اگر دا بکور کی دی دل اللہ طاقت تا جا اللہ کئی نو دیسی کئی لیکون لهم عدو و حزنا چیشی دوی لر دشمن او غم زال لیس روچت کو دری آبنا دشمن روچت کو غم روچت کو ان فرعون و هامان و جنودهما يقينا فرعون و هامان و لخكر ددوانو كانوا خاطئين وبخطا وقالت امرأة فرعون و يخزد فرعون قرة عين لي ولك يخوالي دسترق زمادي أستادي سورة طه كي كتوستي هذه كان اللاوي وألقيت عليك محبة مني زين تمرأي كنا يعني الله ويش ما بتا دخبل تربنا محبة ورتشولة شيء سوق ديني تأثر بمينه في ذاكي لقى شيء سند فرعون ببي ولد آسيا شيء بورست مسلمان شيوه ولا هو يه بده خود سريستر جي أخيك زمان سترجي وبمية أخيك استاو بمية أخيك لا تبتلو ما وجنيده عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا کی دیشی چی فائدہ برای کی منگتا یا بیونی سوزوے اسم زنگ بچے نیشتی ندے بزا منگ سشی زویشی وهم لا یشعورون او دوی نپویدل پس نپویدل پا انجام دے کار یا پا دی نپویدو جدا سوک دے واصبح فؤاد ام موسیٰ فارغا او وگر زیدو زر دمور دموسیٰ علیہ السلام خالی
الله وی د دنیا ټول غمونو نه غزل خالی شو دغه د موسی سوچ به کو بس خالی دا مطلب دی خالی دا مطلب نه جلار سنه خالی شو خالی شو د هر غم نه سوای د غم د موسی علی السلام دا د مور زړه دی موږ ته خبر نه یو نو چې د مور په زړه څه تیری نو دی به مور ته ته په څه پوهې او کله به داسې وایي چې مړه دا د مور زموږ سره سوې م د مور زموږ سره څه کار دی پلار په موږ څه کوي ګوره د زړونه خو ما او تا نه یو خبر کنه چې په زړه کې د هغوی څومره سخته تیری څومره په ما او تا غمجن دي څومره خفه دي د هغې نه څوک خبرېږي نه خبرېږي الا هغه زړه واله ته خبر دی او د هغې نه مخکې الله ته خبر دی دا بدګماني ده او دلته بل نصیحت هغه دا دی لکه څنګه چې موږ سورة یوسف کې دا خبره ذکر کړې پلار باره کې نصیحت ټولو ته دارې چې څومره ډېر کېدی شي او څومره زر کېدی شي د مور سره ډېر وخت تېروئ څومره زر کېدی شي څومره ډېر د مور سره ډېر وخت تېروئ الله وی ګوره ان کادت لتبدی به یقینا نږدې وه چې هغې ښکاره کړې وې لولا أن ربطنا على قلبها كشرتا كلكوالي نويرا وستي من بزر داغي يعني نجدي وجي تلو وريتا كولو فرعون تلو جي زماغ زويرا وبساغ موسى نور صبرتي نكيت قوتا جا خبه جوڑا كلو كتلو أنا الله وزرو لمنغا مضبوط کو لتكون من المؤمنين دي دا پارچی شد ایمان والونا وقالت لأخته قصي او یا غی خور داغتا روان شب دا پسی مور گو رزلت اتمنان نرسی یا دکش را خور و اغی تیوی وی تا دی از دی سندق سرزا گو روت او دا دی نم په باره کې مسند روایت نشتی دا مسند نشتی الله عالم چې څه نومې خو د هغه خور وه او مور دې دپاره ولېږله چې دا چېرته شي فبصرت به عن جنب نو کتل هغې د ته د لرې نه وهم لا یشعرون او دوی نه پوهېدل فرعونیان نه پوهېدو وحرمنا عليه المراضع من قبل او من اکڑی من بدبان دی پی ورکون کی خزی مخی دا دینا مخی دراتلو دا مورنا فقالت نوی خور دا هل ادلکم على اهل بیت ایا ون خیم تاسو تا یو کور والا یکفلونه لکم چی کفالت بو کی غوی دل رستا سود پارا وهم له ناصحون و غیب دد د پار خیر خوایی ستا سودی سینه دا خواقا هغو و توی چی عرسو کی خو ما شوم لپی ورکوالو باری بس خبر اوشو ما شوم بالتی ہی او دمر پیسی بوتم ملاوی اللہ سوی فرددناه الى امه نورا واپس کو منگاگا مور داگتا کی تقر عینها لدید پارچی خشی سترگی داگی ولا تحزن او غمجن نشی ولی تعلم او دید پارچی ورت پتا ولگی ان وعد الله حق چی بیشک وعد دا اللہ رشتینی دا ولی اللہ دیس رسل ہوس کرو چی دے برا وپس کو ما ولیکن اکثرهم لا يعلمون مگر دیر دا دوینا نپویگی ولما بلغ اشد او هر کل چی ورسی دو زوانی اخپلی تا واستوى وبرابر شو عقل داغا منس کی غاٹ قصہ اللہ پر خود یعنی دیسی ایک دم دیزوانی تو رسی
لا دي بيد فرعون سر پاتی شو او خد عيش او عشرت جوني تیر کو دا غوی په بنگلو کې را لوی شو او دا ملا غوښتا په دې کې بل حکمت داري یو خو ذکر شو مکه سو پر چې الله طاقت را کړ کې بل داري چې دا موسی عليه السلام د فرعون د هر سنه خبر شي نو سبا له دعوت ورکول کې وتا ساني ونه رسیدې ودی کې ها ارسه او تمالو ارسه او خو او ده مزاج ده کور رازون ارسه او تپتو ولگی بیا چی کل ده زوانی تو رسل اقلی برابر شو نو اللہ دقی ٹیم کی انسان تا بیا پوها و نبوتا و داور کئی اوگا اکثر پیغمبران تا سلویخ تو کال عمر کی ملاوی یار دیر شو نا سلویخ تو منز کی او داغ عمری چی سلویخ تو تسڑے ورسی نو بلکل آخری اگا اگا دماغی بلکل عقل پزیش او لازم ندا لازم ندا من دی سپن گیری دلی چلا عقلی پزیش ندی کنا او دیر ما شمانان مانا سلویخ تو نلان دلی دلی چی عقلی دیر ناشنا اخیار عقل والی چی خو اکثر دیسی چی سلویختو تورسی دی دا اقل بلکل پزیشی دیر یو اوچت انسان شی چی دین الاندی نو مستقر نی آتیناه حکما و علما ورکو منگ دتا دفی سلو علما و پوها وكذلك نجزي المحسنين او دغشان بدل وركو مغنيك كون كتاب ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها او ورلنا وتوكل دمسرتا فوخد غفلتك دوسيد كداري وخد غفلت يا ده سهر تيمو ده غرمي تيمو خلق سو او دا پراتو دے لار دا بنگلی نروتو دا شاہی محل نروتو اسی دے خار کے وچکر ولگو مصر کے فوجد فیہا رجولین یقوتتیلان نوی مندو پاگی کی یوی مندل پاگی کی دو سڑی چیو بل سر جنکو دو کسان ورگلی تھی هذا من شيعته وهذا من عدوه دا يو دا دلي دا دن دا يو دا بل دا دلي دا دشمن دا دنو يو قبطي دي بل بني اسرائيلو كده فاستغاثه الذي من شيعته نمرستو غختاغ سريتي دا دلي دا دنو گورا منگ دا مسئلہ مخ کی ذکر کرده و بیوتا سی چیتا اس تو یادی چی دا مخلوق نمرست پا آگا سکی مرست گوخته چی آگا پی قادری دا جائز دی خوچی کم سا دا مخلوق کار نئی بایی که دا مخلوق نمرست گواری دا شرک دی خاگا مرست گوخته دا موسیٰ علیہ السلام نا علالذی من عدوی پا مقابل دا آگا سڑی که چی دا دشمن دا دنو فوكزه موسى فقضى عليه نبسك وغلر موسى عليه السلام نمرجرا واستباغ باندي ديو سوك سر مرشو انا كيرا دخي دمرك نو كلا كلا سنسي جاخي كيوان خيري جراش اسي سب وبي يروم خبر ورو اغب تو یا اللہ دا سر سکی او یو نمزان پا قص دا سی روا چی او دا گب کی چی تا دا پارا و جا خڑی رکی نو دلتا دا موسیٰ علیہ السلام ارادہ سریب سا دا دا کس خلاس اول خو بغیر دا گزار نا خلاسی دو گزار بور کم دا سڑے با تیرا خلاس گاو سر دا ضرولی دو مرشو خو داریک پوشو خیاران خلق نیکان قال ویوی هذا من عمل الشیطان داد کرد شیطان ندے انہو عدو مضل مبین
یقینا هغه دشمن دی گمراه کوونکی ښکاره. قال وی ربی انی ظلمت نفسی، اے رب زما یقینا ما ظلم کړی دی په خپل ځان. ګوره نیکان خلک څومره اوچت دي، د ارادتن وژلی دی، فکه تا سره خو ما ظلم کړی دی. فاغفر لی نبخنو کما تفغفر لنبخنو کرالا غتا. ٹیم نے تیر شیخا فاغفر لی فغفر لنا، یا اللہ بخنو کیا اللہ تبخنو. انہو الغفور الرحیم، یقینن اللہ غبخنکو ان کے مہربان دے. قال موسی علیہ السلام ربی بما انعمت علی، اے رب زمان پدی چی احسان کردی تا پما باندی. فلن اکون ظہیرا للمجرمین، نو اچھری بنکی گم مددگار د پرد مجرمانو. یا اللہ تا دمر احسانات پما کردی دی، نو زب سکو ما مجرمانو سر بمل گرے کی گم. نانا يا الله. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، نسبايكو بخار كي يريدون كي انتظاركو، انتظاري ده بولسو ده ده فرعون كوي كلا برازي كلا برازي يركي ده وصلي مرشي ما بولي خبره هنا ده وده چا ده لاس ده قتل وشي ده بسنگرزي ها كور كي بم يريكي. بدلت مسألة وردنا دولي قطعنا ده فرعون سره دي قبطي دي وكاقا خبر شو سبكي. فإذا الذي استنصره بالأمس يستنصره، نناسا پاغ سره چمرسته غختي وددنا پرون چغي والدتا. آغا بني اسرائيلو كا کسي آغا پرون چي جگڑا کرده وا نینی بیا جگڑا ہوا، نینی پرون دیتے دلہ سے موسیٰ علیہ السلام تے جاکے جوڑا شو بیا موسیٰ علیہ السلام گوڑا بے راش بیا دون خطیب. قال لہو موسیٰ ویدت موسیٰ علیہ السلام انکا لغوی مبین، یقین انتخام خاسر کشخ کاری. یہ چلتا کی دی پرون استاد جگڑا نن استاد او هر چا تنگتا جایلو منگتا چی بزن خلاس ہو لئے نیش، نو دوم رد بکی بیا زور نیشی چی زن خلاس کی خلا او سکینو چی او سوی چی مرستو کنو بیا خوبا کی اول تا دا قوم ندی کمزوری دی او مؤمن همیشہ مرست دا چا کی دا مظلوم. فلما ان اراد ان یبطش، نو هر کلی چی را دو کڑا چی را ونیسی بِالَّذِي هُوَ عَدُوُ لَهُمَا غَسَلَي چاگه دشمن ددوانو دے. قالو یا غا اغا کسوی موسیٰ علیہ السلام چی بسی ور اغا قبطی، یا موسیٰ اے موسیٰ اتریدو ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس، ایت غوالی چی ما ملکی لکہ سنگ چی مڑ کڑے ہوتا یو نفس برن. خا مام مڑ کے مانے دے چی خبر پخار کی خور شے تمام مڑ کے اقشان ہے. ان تریدو الا ان تکون جبارا فی الارض، تا ارادہ نلری مگر دا چی شی زورا ور بزمک کی. وما تریدو ان تکون من المصلحین، او ارادنا لری چیشی دا اصلاح کون کنا. بس بس سیدہ پتہ ہو لگی دا ستا سی ارادنا چی بس پتہ از مکہ کی ستا زور چلی گیو دا غی ارادہ دی دا ام دا غی خبری وی دا حالاتو. اللہ اکبر ہر زکی اللہ پیدا کئی دا حق ملگری دا حق مرست کون کی خکاری دیسی چیر موسیٰ علیہ السلام بغریبی آوازیو او سا حالات خدا گرد کم زین کسر آگئے. وجاء رجل من اقصى المدینة يسعى،
او راغ یو سړی د اخر سر د خار نه چې منډي والی دا غلری نه روان دی منډي منډي ولی وای چې زر را ورس قال وی يا موسى اي موسى ان الملأ ياتمرون بك ليقتلوك يقينا مشران د مصر مشوره کی استا په بار کی چې مړ کی تا اې د مشرانو مشوره هغه په دې روانه چې راشړې نور مړ کول غواړي فخرج اني لك من الناصحين نؤذي يقينا زتا لرد خير خواهان نيما فخرج منا خائفا يترقب نؤوة داغين يريد كانتزارك بيام يركو قال وي رب نجني من القوم الظالمين اي ربا زما بچكي ما دقوم ظالماننا ولما توجه تلقاء مدين او هر كليش مخكو طرف د مدين تا د مصر نه د مدين پوری د سیویل کی اتو رزی مزل دی داغه وخت اتو رزی مزل او دی ور رواش الله د پرب ما پرون تاسو وی درس په اخیره کې او زه په زیاده ته چې دا دین دي سي غپ نه دي یې پر به سخت دي جنتونه دي سي په سان نه ملي چې دا بازار دی ور سره په کې ګرځي دا مهنت غواړي دا دغه غواړي چې ستا مری و چي دا دغه غواړي چې ستا مال ولګي ستا خوب خراب شي ستا سکون ختم شي ستا باندې دردونه راشي ستا بچی قربان شي ستا وخت ولګي تک دین دی دین دا قربانی غواړ لاړ مدینت موري پرې خودا روري پرې خودو خوري پرې خودا سوم ګرانو او هر کله چې مخ کو طرف د مدینت ولما توجه تلقاء مدين او هر كليتي مخكو بطرف د مدين قال وي عسى ربي ان يهديني سواء السبيل اميد چې رب زما به وخيماتني غلارا ني غلارا په هر سکی هدلته مقصد اصل اغني غلارا د سده د مدين د سفر چې ماته یو لوی دي چې لاره اسانه چې زه به ډایرک مقصد ته ورسم ولما ورد ماء مدين او هر کله چې ورسېدو ګودر د مدين ته وجد عليه أمة من الناس يسقون نوی مونده پاغې باندې یو ډله د خلکو نه چې اوبه کولې څاروي خپل سمه ګڼه او هر چا خپل څاروي راوستي لرې زمانه خو پرېږدي نږدې او نږدې هم نه وس اوس هم زموږ طرفونو ته داسې خلک ډېر دي چې د هغوی ګذر بسر ټول په سر روان دی په څارو روان دی دا خو لږه ترقي دي دنیا وکړه او مخې ته ترقي نور روانه ده نور ورو دا کیسې ختمېدو والې دي څومره شاته ځي خو د خلکو سره دغه وو نو ګڼه ده ګڼه موسی علیه السلام ورغی الله اکبر اس یو خبره ته وکم سوچ وته وکئ که الله موږ ته دا کیسه نه وی کړې موږ خبر شي کوم وخت کیسه ودن الله مهرباني ده کنه سو سو زینو که الله دا مهرباني په قران کې موږ ته را یاد کړې ده ووجد من دونهم امرأتين تذودان اوي من دي اخوا د دوينه دو خزي چې من کولی یې ګړي بيزي دې ګڼې نه اخوا دو خزي ناستې دي څه کوي دا څاروي را ټینګوي چې د اوبو له نه ورشي حیران شو مؤمن کې هر وخت خیر وي الله اکبر په دې خپله څومره سخته ده ستړې ستومانه یاره پلارې مورې پرېښودې ده وروڼه خویندې خو خیر خیر په دې کې
من کې دی بازو ته چې وای چېرې دا کار کول غواړي تا ته بدي شو چې زما دې هلته نه ګورې مانه چې دا خیر کار بدلاله کوم چې کله مې چروت برابري نیسې به راته نه نه مؤمن ګوره د هغه قیمتي کان په شان دی چې هغه هر وخت د هغې نه قیمتي معدن او کاڼې راوځي او تاسو هغه مثال نه اورېدلی په سورت ابراهیم کې د مؤمن د ایمان لکه دنګه ونه چې څانګې د اسمان طرف ته دي او میوې پکې دي میوې نه خلکو له پیدې ورکوي که نو ده چې دا زنانه ولیدي دوه شیر ته ناستې دي او چې دا څه کیسه ده ورغې قال ما خطبكما وی وی څه دی لوی کار ستاسو څه چل دی څه مسله ده قالت او دوانو لا نسقي نوب كوما مخبل ساروي دا وقت برني شو بكولي حتى يصدر الرعاء ترديشي وابشيش بنكيان وابونا شيخ كبير او بلار زمن بودا ددير مجبوري ده يزوينيش او په خپل بوډا دې راوتی نشي صبر ومن کو لازم دي چې شپنکیان مخ کی دي زنانه بیا کمزوري فسقا لهما نوبه کړل دوانو لره ساروي الله اکبر سوچت انسان الله دې ته زموږ ملاقات په جنتونو کې وکي الله یو ویل هغه سارو باندې وبوس کړ ثم تولى إلى الظل بيا وأوريد سورتا سرشيو ندوني يو سورتا كيناس والله تي پريادوكو سناشنا پريادوكو دا دعايات كما كتاب رحيق الازهار كده ذكر كريم دا او منگ پاك درسونو كدير وزاحتون كده فقال نويوي ربي اي ربا زما دا سوچو کې چې ګوره دې مکمل په ناشنازي کې دی هېڅ هم نشته هېڅ د الله نه علاوه نشته فریاد یې وکړو ربي ای رب زما انی لما انزلت الی من خیر فقیر یقینا زه هغه څه ته چې ته رالیږې ما ته د خیر نه محتاج یم هغه خیر ذکر نه کوو خو خیر یو وی کنه یعنی ته چې مال سه شیرا کې د خیر نه زو ته سه ما محتاج یعنی د کم نه کم شي ته می الله ضرورت دی ها د کم نه کم شي خوراک ته زما ضرورت دی کور ته زما ضرورت دی هر څه ته دغه ضرورت دی فقیر یم ګوره فقیر یم او من ګوره د الله د نعمتونو نه دیسی دیسی سیکنډ نه چې راتلی چې د الله د نعمتونو نه پکې بې پروا کېدی شو او سبحان الله د هغه الله سره معامله څنګه ده د نعمتونو نه یې سیکنډ نه شو بې پروا کېدی او معاملې ته وګوره څومره یې موږ په دې نعمتونو کې ډوب کړي وو خو بیا هم انسان په وره کې الله ووي انسان ناشکره دی بیا هم د دې بعضو د ناشکري نه ختمېږي او زه به درته یو خبره وکړمه او کوم پکې سوچ وکړو کنه نو د دې جومات نه به داسې وځئ چې انشاءالله هېڅ غم به م نه وي دا زما د خپل ربنه امید ده وکړه تاسو پکې سوچ وکړو هله موږ ټولو کې هر چا ته څه نه څه مسله شتي که نه نشتي تاسو ته څه مسلې شتي ښه ډېر شي هر چا ته ژوند داسې دی که نه ژوند تړلی جوړ شوی داسې دی لقد خلقنا الانسان في كبد الله يما انسان پیدا کړي په سختو کې دا یعنی دی یو نو زی بل کې ورنه وځي نو ورځي بل کې معنا چې ټول د سنه سم مسله شتي لازم نه چې مسله به ډیره غټي خو بیا هم د سړیا کې جونی لګ په جونی دوړ را وستی کنه زه ته خبر کوم ان شاء الله رب هم بخښاله شي تاسو ده پته شتي چې اوس په دنیا کې دا ټیم بعض خلک انتظار کوي د ډاکټرانو نه ټیم اغستې دي د هغه کیمیاوي علاج هغه کیمیکل هغه علاج چې کوي هغه کینسر بیمار دپاره هغه ویښته ورسه چې تولیږي
و چې ټیم هغه ستې په انتظار وته ناشتي زما استاد هغه هم داوی دا نه ډیر دی تا اوسه دا په دشتي اوس دی دنیا کې اوس اوس دا ټیم دی چې کله خلک شتي چې هغوی ټیم هغه ستې د ګردو د انځرو دپاره ناشتي ګردي کار نه کوي دا به سپا کوي اوس زما استاد هغه هم داوی دا نه ډیر دی او دسې پسې بیا ځه غمونه دغه دي مسئلے آگئے دی شری ایمان سلامت تے پا حیاء و پا عزت کی دے روٹے ہوتے ملائی گئے اسی دانا تا دی مجالی سے تو گورو دا قرآن سر تعلق دا زیادتی نعمتو نا دا خطول اللہ نعمتو نا دی نو منگا با اللہ تا داوی جی اللہ کم خیر چیم ترا لگی منگتا منگو تا فقیرانیو اللہ دی منگلا ہر خیر راکی سبحان اللہ دعائی اکڑکانا خدا خدا اللہ دوست دی دعاء ولو قبل ذل فجاءت إحداهما تمشي نراغ لدت يوزنا ندا غدوان نشروان و على استحياء بدير حيا سرا قولي وفايدة من ذكر نكرا دقائد كي چرا دوزنا جدا ناستي وشبنكيانونا دلیل لے چی اختلاط دا نارینو او دا زنانو دا پوخانو امتونو کم نہ رواو دا نارینو خزی چی گڑی وڑی دلیل پیسے دی دوی جدا ناستی خادل تا یور آلا پا دپسی اللہوی علست حیاء دیر پا حیاء سر روانو دیر پا حیاء سر او تا دا دیسی شروع کولے مشی على استحياء قالت فحيا باندي وي يعني دير فحيا سره دا خبره وکړه نو که په حيا را روانه ده مانه چې لباس دې درون لباس او ښکاری دنه به ډیر په حيا سره دا خبره وکړه دا نه چې نرم اواز یو فتنه جوړول نه نه مشهور دا چې د لونه د شعیب علیه السلام اگر که دا مدې سي مسند خبره نه ده خدا مشهور ده ده مفسرین و بمنس کی او باز ویلی چه منگتا ده پتنیشتی اللہ و عالم خدا ده یو نیک عمل سڑی لونه وی یو بگیرالا قالت ویوی ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا یقینم پلار زما غواڑی تا دا دے دا پارا چی بدل در کی تا تا مزدوری دا گی چی و بکڑل تا منگ لر ساروی دا درنو خلکو دا درنو نبیا سڑے نہیں شکلا سے دے درنو خلکو نبیا سنگا نہیں شکلا سے دے ولی لازم بدل در کی و اذا اکرمت اللئیم تمرد او غسپک او او زمانگ نے بیزال لسا مطلب در کوئے ہوئی فرقی گو رہا ہے اسیلو بی اسلح زمان پلارو جی تو بلازم رازی او دلت دے دعاو بوختا یا اللہوی ہر خیر تا محتاجی فلما جاءو وقص علیه القصص نعر کل چراغ موسیٰ علیہ السلام اغتو بیانکو اغت اقبل بیان قال غورت ولا تخف ما يريغا نجوت من القوم الظالمين راك لا شويت دا قوم ظالماننا بس دا ظالمان راك لا شويت دلتا تاتا سوك سني شوي كلا چي دا قصة وكرا دا قد يلونو دا خبر ووري دا معنى دا چرا سڑي دلتا محتاج دي دا كور تا زورت تي دا خوراك تا زورت تي دا مزدوري تا زورت تي عرصة تا زورت تي او دا غوي خبر روانه وچي سوك کته غواړي چې موږ سره مزدوري وکړي دا ګډي بیزی وساتي د کور خیال وکړي هلته بوډا چې دی نشي کولی هغو سپینګیری دی بل الک نشتي زنانه کمزوري د هغوی خبر روانو الله ربالعزت دی راوستو او دا ډېرو هوښیاري جنکۍ وي او څنګه به هوښیاري نه وي د دومره دینداره انسان لوڼه وي قالت احداهما ویوي هغه دواڼو کې یا ابتی استأجر و پلار زما پا مزدوری ونی سده این خیر من استأجرت القوی الامین یقینا غورا آگا سوک چی تے پا مزدوری سرنی سی آگا دے چی طاقتور و امانتگری یا طاقتور امانتگری دا دو
صفات چې په نوکر کینو دا غوره دی طاقت امانتګر خاطر سم پهلوان راوسته دی خو خیانتګر دی پیسې د نخوري دروغ وایي دوکې ورکوي داسې څه کي څه فایده یا ښه امانتګر دی راوسته دی خو هغه کیلو وزن نشي اوچتولی یا چې اوچت کې به یې جبه راوتي پروت وي نو د ده په امانتګرۍ باندې څه کي نو چې امانتګر یو څه یي طاقت وري او طاقت د دوی خو دوی طاقت د موسی علیه السلام لیدلی وو کله او کلنډ تاسو دې سی ویلې خو قسم ډېر اوږده کړه چې د دوی دا څاروي چې هلته اوبه کړو او په دغه ګڼه کې او د دوی دا کار یې زر ختم کړو او ډېر شیش پنکیان ولاړو نو خو به دا ټوله پکې راغلې چې دلته بیا اوبه یوازې راویستې دي او هلته ولاړو دا ټول هر څه دې یوازې کړي مانا چې سړی څه دی طاقتورې امانتګر دی د ضرورت د خبرې نه اخوا خبرې بله نه ده کړې نو د الله د امانت هم خیال ساتي د خلکو د امانتونه هم ساتي قال ويا پلار وي اني اريد ان انكحك احدى ابنتي هاتين یقینا زه غواړم چې په نکاح سره درکړم تا ته یو د دې دوو لوڼو نه یو د دې دوو لوڼو زمانه على ان تأجرني ثمانية حجج بدي شرچي مزدوري بكي ما سرات كالا دي بازو تدا وادك ولا سقف كاري جاني جي كورت راولي دب عرب سخت تيري اتك كالا مزدوري بكي نبيا بدلا جاني در كم شرط او مؤمنان بخبلو شرطونو ولاري ګورې کې دا فایده مروته چې کوم ځکه نیک عمل سړی ویني نو د انتظار نه چې دی به درځي ستا لور خور به غواړي د دې نه غوره دی چې ته خبره وکړي چې سبا له دا لور خور د یو داسې چا په کور کې واده شي چې ژوند یې تباه شي ستا عزت ورسره ټول تباه او برباد شي د هغې نه ښه ده چې نن ته دې نیک عمل سړي ته ووایه سپا او هغه نیک عمله دی موږ خو نیک عمله خبره کوو کنه هغه نیک عمله دی نه به تا شرمی نه به ستا دا لور خور شرمی او چې هغه ستا غلطي ده چې ته دې چا ته ووایي چې هغه د سړیتوب ده نه یې خبر نو بیا تا غوره کړې دغه سړی څنګه دی هغه بیا دوی مسله ده خو که د سړیتوب خاوند ته دې وي او دیندار ته نو هغه به تا نه شرمی که تا ته انکار هم وکړو خو دا خبره به په خپله سینه کې د مرګه پورې وساتي نو دې ځینې دا فایده راووته ګور فان اتممت عشرا فمن عندك نو که پوره دې کړل لس نو ستا د طرف نه به احساني دا شرط دی اته کاله او که زیات تي کړو ستا د طرف نه به احساني دا خو هغوی په دې واده کې دا شرط دی چې به دې به درې جنې درکوم یعنی دا دی چې جنې تا ته واده شو بیا به هلته ته ما سره لازم وشي نه و دا باز نیم چی دا خواقی دا سخر نبیل که دا خوزی دو نوم نهلی او تبا چی دوی سر عقد شوه دی چی تبا دی کور ترازی نمور پلاری پری خو دی اقا خواقی سخر کره یا دا گوی دا کور خواقی با تاوی گره تاوی که دا توابونه بکی با دی سره کچه مخکاری سید دا خواقی سخر ایزت منگوای و ایزتی کوا منگ دا خلکو خلابی کم جوی جی ایزتی ما کوا او دومره تاویده را تاویده خلق تا پوس کهی کن سهار هم تدل تا ولاری ده شپی هم تدل تا ولاری بیار آماتی بیار آری بیار آماتی بیار خلق با تا پوس نکی گوری نه بلا دکا کور که تا خپل وزنم کم کو قدر دی کم نشو دکا جی سهار هم تا ورکا رکی گی السلام علیکو او ما خام هم ورکا رکی گی السلام علیکو او کی دی چی خواخستا یا او خیزان سروی جی جاخه بیاراله تا دیسا خبریه دلور دراسه سره غلی شی او گریباره خود تا تا غلی بدی دی جی از دلوری تا سره دا لور خور سره کمزوره کی لور خور سره کمزوره کی گنه که دا لور خور بکی نه نو دستا پشه سره چی سار با خمزی رزی دا به پوخاز غلاوله چی منگ دی پوزی نراوستی نو دا خواقی سخر قدرشتی
حدودو کی دن دانی چی زان پی کمزور ہے کی زان و شرم ہے یا دق یو یو سو حدیثون دی یاد کری چی بھئی کی دخواہ کس خرف زائی اللہ غیلی لگ مور پلار طرف تم توجہ ورکا او دتا بی ارس زمان دا پختنو دا مسئلہ دا یعنی چیتو توی چی دخواہ کس خرف سر دیر حدود نمو وی دا خزی حقشتی نه پمنګا موږ یو حقشتی نو یو حق دا نه چې د مور پلار قدر کې موږ وشتي مشکل پښتنو کې سره ماته واستو ویل موږ په منځ کې نه اوسي موږ منځ ولا نه یو یا خو سم ککړ شو پکې یا د سره په طرف نه ورشي یعنی یا خو بالکل قدر نه کوي واغه سړی ته بے غیرت وایي چې څوک د خوا کې سر ته پوس کې او خاله ورزي او قدر یې کوي ادب بے غیرت وایي د جهالت ته یا دي سي یا که ته پوه شروع کو نو مور پلار پسې پرېږدو خویندې وروڼه پسې پرېږدو بس دکه تاوي ګوره تاوي ګو خواکې سخر د بابی او څوک ته سخر بابا بس وایي ته پوه کې دکه سخر بابا کته او سخر بابا بره زه دا نه یم داسې نه زما خبر لې څوک غلط رنګ ورکي ښه اخلاق هر څه به کېږ هو حدودو کې دن نه اصولو کې دن نه مور پلار پسې پرېږدي دا د کوم ځي قدر او محبت دي یعنی سوی ما بخپل دیلی سی ورځ یو مسله راغلی او زما خو ته جرګر آله ډیر کسان دا یو ما ته وی چې ګور نه نه وی زه دوی ته دا وی ما هغه سړي د مور پلار سره او د رونو سره دوی سړي ظلم شروع کړو په دې بل طرف طرفین ما پسې راغلی وی زه دوی ته دا وی ما چې څومره خې ما سره کړی دی یعنی زه په څه باندې ته څه وایلی ونی پوره ثابت انسان را کړی ما ما دا خبره دی صحیح ده دا صحیح خبره ډیر ښه کړي او ما زر ته خبر وکم ما زه ستا د دې مور پلار څه احسان تا ته یاد کوم ته د هغوی نه پیدا یې دا انسان تا نه در کول غټه خبره که نه ته چې ته پیدا شوې دا غټه خبره ده چې ما ته یې کتوله کتو دا خبره د سره د هغه ځای ته راغلې نه وه چې زه خو دا یو ټکی وی وه خو دلته دام ټکی دی که نه نه میاشتې ته په خېټه کې وي بیا هغه سختې د پلار او د مور دې ته هم ګوره که نه نو هاي حدیث کې راځي چې غوره کارونه اوسطها منځني دي ما افراد کوا ما تفرید کوا وما اريد ان اشق عليك او زه نه غواړم چې سختي راولم په تا باندې دې لس کالو زور په تا نه راولم ستجدني ان شاء الله من الصالحين زرد چې ته به ومومې ما که وغواړي الله د نیکانونه زه د خپلې خبرې نه ناوړم قال ذلك بيني وبينك وی موسی علیه السلام دا زما او ستا په منځ کې فیصله ده ایما الاجلین قضیت فلا عدوان علی کم یو د دواړو نیټو نه چې پوره کړم نو نه به یې زیاتې په ما باندې که اتمې کړه کله سیمې کړه والله علی ما نقول وکیل او الله پاک خبرو چې موږ یې وایو ذمهوار دی یاره چې فیصله وکړي که نه او چا سره عقد وکړي او دا خبره کې په آخره کې دواړه وکړي چې والله علی ما نقول وکیل او ټول نه ګټه خبره ښه شعیب علیه السلام د هغه سره ښه وکړو که وی نه کړو څه ښه یې ورسره وکړو دا ټولې خبرې دي خو یو هغه مسله نه دا ټولې دي نو ما تا ته لږ ساعت مخکې ونوي چې مفسرین وایي چې بعض وایي شعیب علیه السلام دی بعض وایي عام نیک عمله دی نو که ما شعیب علیه السلام ووایي څه چلو شو مشهور دا دی چې دا شعیب علیه السلام دی مشهوره چې دا شعیب علیه السلام نو که څوک شعیب علیه السلام ووایي څه خبره نه ده او که څوک ووایي چې مدین کې یو نیک عمله سړی اوسېدو هم څه خبره نه ګوره هغه ورته ووایي چې اته کاله به ته مزدوری کې ډیر خې ورسره وکړو بیا ګټ ښه دا و چې په دې لسو کې پې زور رانه وستو
دو کالت مرزی دی دا انا کلور ولا ور کی گور کور اور امن امن او دا وسر خو کړي چې پر دو کالو کې بزور رانه اوس کو د زیاتی خدي ستاسو خیال له چې د موسی علی السلام نه ډیر خدي ها هغه وسرم لس کاله پورا کړو مزدوری سو کاله وکړه لس حالانکه ضروری سو وا اتا عقدونه او لوزونه خلک دې سي پورا کوي خیر دی که ته پکې لږ تاوان وکړې خیر دی که ستا اوږه پکې لږه کوزی شي خو چیرې بل ته نقصان ونه رسي فلما قضى موسى الاجل نو هر کله چې پوره کړه موسی علیه السلام نیټه وسار باهلی او روان یې کړه کور والا خپله لس کاله بعد روان شو چېرته مصر ته د خپلې بی بی سره آنس من جانب الطور نارا ویلی ده ده طرف ده تور غر نور تور غر پا خواه که ور خکاری خدا قصه سو پیری تیره شو کنه ها؟ واضح ده قال لی اهلیم کذوی ویقبل کروالو تیسار شی اینی آنست نارا یقینا مالی دلی دور اسلام خزیلا د عزت چې کوم ورکړی د پوخانی دینونو کې هم دی اوس هم دی ګوره هغې ته وایي ته کښېنه زه ګرځم خو دا یاران دا چغې چې وایي که نه دا چې راوتی دی وایي ښځې له عزت ورکړي او ښځې له حق دوی وایي نه دا ښځه به هم تا سره ګرځي یعنې که ته په اور پسې ګرځې دا به درسره هم ګرځي دا به هم د سړو خوالی دا به هم تپوسونه کوي وی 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 پورت وی مسلمانانو چې دی وی زنانو له حق نه ورکړي که راشي موږ چې کوم حق ورکړي دي لمن دا مسافر غریبانان چې راوچی سر پر راوچی ها دغه خزر خوشحالي د پر راوچی دي هغه د بچیانو جونل ته تیرې یو مشکالو کې او بس یا اوس په واتس اپ باندې په ایمو باندې نریوند کې میسج کوي دور پیسې پکار دي دا ظلم دی کنه دلته سعودي عرب د ویزی ولو کورې ولو دلته چې دا بل د کمپنی کې کار کوي او هغه به انجینیر او به ډاکټر او هغه به عامل او هغه دا دلته هغوی غواړي داسې وکړي نو دلته موسی علیه السلام غریب په تکلیف کې دی ښځه ته کښېنه کله سړی ته دا که خیال کړی په دې غټ ټول سړی ته گاډی خراب شي په دې غټ سفرونو کې اکثر وشي نو هغه ته به د ګاډي نه کته بره کېږي او سپی می به دې تور وي او لاس به دې تور شوي او کپڑے به بد او دننه چې دی وروره ښځه خپ آرام ناسته ده او کله به د ګاډی هم شټاټي ایسي لګېدلې عزت نور څه ته وایي خو د دوی نه د پیرزو د عزت زمونږ په دې زنانو باندې اصل مسله دا ده چې دا زمونږ د خو شرمېدلي ګرځي نو د دوی دا ولې عزتمنې ناستې دي په کورونو کې ولې با پرده دي ولې د دوی حیا او عزت ساتلی شوی دی الله دې زمونږ د زنانو حفاظت وکړي لعلی آتیکم منها بخبر قال لأهلهم كثوي ويخبل كور ولا تيسار شيء إني آنست نارا يقينا ما لدل دور لعلي آتيكم منها بخبر شاید چیز براولم تاسو تا داغین سا خبر خبر دس خبر دلاری بارك الله فيك خبر دلاری زکی دن لارم خطا شید او جذوة من النار یا اسکروټه د اور لعلکم تصطلون د دې لپاره چې تاسو ورته ګرم شئ الله اکبر وی زنانه ول حق نه ورک دې اسکروټه ولې راوړي چې دا کور ولې ورته ګرم شي جمعې دې سبب ان شاء الله د دیرشم آیت نه شروع کو الله رب العزت موږ پوهږي په قران باندې وصلی الله وسلم علی نبینا محمد